السلام علیکم، امید لرم چې ټول برو جوړ او د صحت جامو کې پټ یست. زمانه زیاتره ملګری د یوټیوب په اړه پوښتنه کوي چې یوټیوب نه موږ څنګه پیسې لاسته راوړلی شو، باید موږ چې یوټیوب شروع کوو لومړی کم پروسس دی چې هغه موږ مخکې ترسره کړو. د ټولو نه مخکې چې تاسو یوټیوب چینل چې جوړوئ هغې دپاره به تاسو باید مخکې خپل ځان سره جیمیل اکاونټ لرئ. کله جیمیل اکاؤنٹ ولرئ تاسو هغه په څو کې یوټیوب کې به لاګین کوئ. کله چې تاسو هلته لاګین شئ نو بیا به هلته تاسو چې لاګین شئ هلته بیا چینل کریئټ کیږي، یعنی چینل تاسو جوړولی شئ. خو باید تاسو چینل ته هغه نوم ورکړئ چې کوم کې تاسو کومې ویډیوګانې اپلوډ کوئ او کوم وخت کې موږ سره چینل کامیابېدلی شي. چینل په هغه وخت کې موږ سره کامیابېږي چې تاسو کې خپل کنټینټ ولرئ، یا خپل پروډکټ وړاندې کې. پروډکټ مطلب دا دی چې خپلې ویډیوګانې جوړی او یوټیوب دې ورکړي، ځکه چې یوټیوب چې دی دا په پردو ویډیوګانو باندې څه کیږي نه چلیږي. چې ته د فیسبوک نه ویډیو واخلې یا د یوټیوب نه پردې ویډیو را ډاونلوډ کړې هغه وخېژې، ځکه چې ته خپل ویډیوګانې ونه لرې، خپل پروډکټ ونه لرې، ستا یوټیوب چینل مخکې نه ځي، کلاړ هم شي مونټایز کیږي نه. زه به تا په دې باندې تفصیل سره وایم چې مونټایز څه ته وایي، کاپی رایټ څه ته وایي، کاپی رایټ کلیم څه ته وایي، سټرک څه ته وایي. خو د دې مخکې زه تاسو ته باید دا یادونه وکړم چې تاسو کو هر کله چینل جوړوئ تاسو باید اول خپل پروډکټ ولرئ، کنټینټ هم خپل وي، ویډیوګانې خپلې ولرئ. چې خپلې ویډیوګانې ونه لرئ په پردو ویډیوګانو باندې تاسو یوټیوب چینل څه کوئ نشي مخکې وړلی. اوس موږ مثال په توګه موږ چې کوم چینل دی د یوټیوب چینل چې زموږ دی هغه ډسکور افغانستان. په دې کې موږ سره څه شی دي؟ موږ د افغانستان د مختلفو سیمو د ښارونو د خلکو د دستور رواجونو د مختلفو ویډیوګانې کوو، هغه ویډیوګانې چې د افغانستان د کم تصویر چې دی دا موږ نړۍ ته باقي ښو چې افغانستان خلک څنګه دي، رسم و رواج څنګه دی، دلته ښارونه څنګه دي، دلته امن څومره دی، لکه دا په دې باره کې چې زموږ چینل دی دا موږ چلو. زموږ چینل په دې باندې کامیاب دی چې هغه کې موږ ټولې خپلې ویډیوګانې اچوو. موږ داسې نه کوو چې د فیسبوک نه ویډیو راواخلو یا د یوټیوب نه ویډیو راواخلو، هغه څه وکړو موږ خپلې چینل ته وخېژو. ګوره که هر کله چې تاسو چینل جوړوئ یوټیوب لپاره نو باید تاسو خپل کنټینټ ولرئ. چې کنټینټ نه لرئ نو بیا هسې ځان څه وکړئ، مه فضابوئ چې تاسو چینل جوړ کړئ. تاسو ګوره کوم کسان چې پبجي ګیم کوي یا پبجي لوبه چې کوي، دیو چې هم کولی شي چې دغه په ګیم په وخت کې سکرین ریکارډینګ ځان نه وکړي. هغه سکرین ریکارډینګ چې وکړي بیا هغې نه دیو کولی شي چې هغه شارټ شارټ کلیپس ترې راواخلي، کوم ځای کې چې کل شوي یا داسې خطرناکه صحنه یې هغې نه شارټ شارټ کلیپس راواخلي، په ده باندې هم چینل دا مخکې شوړلی. د دې نه علاوه دا تاسو تللی شئ کومې سیمې ته لاړ شئ یا بل ځای ته لاړ شئ، د افغانستان د خوراکونه چې دي دنه ویډیوګانې شئ کولی او خېژولی شئ. د دې علاوه څوک سپورټس کې کرکټ کې ځان نه ویډیوګانې شي کولی، موټیویشن سپیکرس دي هغه هم کولی شي ځان نه څوک ویډیوګانې وکړي او یوټیوب ته وخېژي. نو دغه دا چې ته خپل پروډکټ ونه لرې، خپله ویډیو ونه لرې، پردی ویډیو چې دی تا ته په هغې باندې سټرایک درکوي یا درته کلیم درکوي. اکثر ملګري دې پوښتنه دا کوي چې کاپی رایټ سټرایک څه ته وایي، کلیم څه ته وایي. یو ملګری ما ته مسیج وکړو چې زه چې هر کله ویډیو وخېژم یا سندره وخېژم، میوزیک وخېژم، ما ته په ډایرکټ کلیم راځي. ګوره چې ته هر کله ویډیو خېژې په هغه باندې تا ته کلیم راځي، هغه دا کم حق چې دی رایټ چې ورته موږ وایو د ویډیو یا د آډیو هغه د کمپنۍ والا سره کم چې تا ته کلیم درکوي. کلیم په دوه قسمه کیږي. کلیم یو داسې کلیمس ای چې ستا دا ویډیو بیا نه مونټایز کیږي. یو کلیم داسې وي چې ستا ویډیو چې دا مونټایز شي خو شیر تا سره کوي. شیر په دې کې چې 50-50 پیسې به کمپنۍ والا ته ځي، 50-50 به تا ته راځي. ګوره یو موږ سره کلیم دی، یو سټرایک دی. سټرایک چې تا دا کله درکړه شي په سټرایک باندې ستا ویډیو بیخي د یوټیوب نه څه کیږي، ته منځ ځي، ریمو کیږي. ته چې کله په درې میاشتو کې درې سټرایک دننه درنه واخلې نو ستا چینل د منځ ځي. او کلیم چې دی هغه ستا چینل ته خطر نه رسوي. او ته اکثر دغه ته چې کله پردي ویډیو راخېژې یا د فیسبوک نه اخلي یا د یوټیوب نه اخلي خپل چینل ته څه کیږي، خېژې. نو ګوره موږ چینل دې دپاره جوړو، دې دپاره پکې ویډیوګانې اپلوډ کوو چې موږ څوک دننه عاید لاسته راوړو.
او کله چې ته پردی ویډیو وخېژې نو هلته چې تا کله مونټایزیشن ته اپلای کړې یعنې دې دفعه اپلای کړې چې زما چینل اوس ماته پیسې وګټي او چینل په کوم وخت کې تاته پیسې ګټي اول دې دا وایم چینل په هغه وخت کې تاته پیسې ګټي کله چې ستا ویډیوګانې 4000 خلک وګوري او ستا دغه کم چینل چې دی دا آلریډي 1000 خلکو څه کړی سبسکرایب کړی یعنی ته په خپل چینل کې 1000 تنه ولرې او دغه 1000 تنه چې دي دا ستا ویډیوګانې چې دا 4000 خلکو ګټلي وي یعنی دا کوم ستا د کړې چې دا وسه کېږي جمع کېږي او دا په یو کال کې باید ته دنه څه وکړې 1000 کسان پوره کړي او 4000 ساده څه وکړي ستا د ویډیوګانې چې دي داخله وګورې نو ستا چینل په هغه وخت کې مونټایز کېږي کله چې ته پردي ویډیوګانې وخېژې بیا مونټایزیشن ته اپلای وکړي اول خو مونټایز کېږي نو ستا چینل په 80% نه مونټایز کېږي لکه ته اوس کرکټ هایلایټس ته راغستې پردي خېژولې دي د پردي ویډیوګانې را ډاونلوډ کړي بیرته د اپلوډ کړي دي فیسبوک نه راغستې دغه چې دی خو دا چینل 80% مونټایز کېږي او نه او کله چې مونټایز شي هم تا ته څه کې 10 ورځې 2 ورځې 1 میاشت بعد تا ته د یوټیوب طرف نه یو میل راځي چې ریوز کنټینټ یعنې ستا چینل چې دغه واپس ډس مونټایز شي ریوز کنټینټ دی ته وایي چې دا کم ویډیوګانې چې تا دا خېژولې دي یا فکر کوم سندرې خېژولې دي دا مخکې نه په یوټیوب کې چې دي موجودې دي نو یوټیوب چې دی تا هغه ویډیوز غواړي چې مخکې نه په یوټیوب کې موجوده سوي نوی او په دې ته خبر وکم کوم کسان چې یوټیوب چینل جوړي یوټیوب دا اصل نه چې تاسو یو مش بعد یا لس ورځې بعد یا شل ورځې بعد سو کی تاسو پیسې ګټل شروع کی ته چې کله یوټیوب چینل جوړې اول به پورا سو کې ځان سره عہد کې چې زه چینل جوړوم خو زه به د کار کوم یو کال کې به زه دا دنه سو کوم مونټایز کوم شپږ میاشتو کې دنه مونټایز کوم دس انرژي ته یو ویډیو اپلوډ کړی ته ورګه زما دا ویډیو سو ګوري او کنه ګوري چې ستا ویډیو سو نه ګوري ته زما زما ویډیو سو نه ګوري زه سو کوم بس نو ویډیو کې کار نه کوم یا لس ویډیو غواړم ته اپلوډ کړی سو ګونو ګوري وی ګوري ویو سپ کم راشي یا پلس شل سل او ته بس چینل ختم کی چینل په دې باندې نه چلیږي ګوره ته به مسلسل د یوټیوب چینل لپاره کار کې ویډیو غانې بده د لپاره ګوري دا سه کنټینټ بده د جوړه چې خلک هغه سو کی وګوري پس را پوری وي د خلکو خوښ شي خلک دې ته مجبور شي ستا ویډیو وګوري چې کله ستا ویډیو کانې کتل شروع شي په دې کې چې یو ویډیو هم وایرل شو وایرل مطلب دا چې ډیر کتونکو وغتل ستا چینل څه کېږي مخ په وړاندې ځي لکه په یو ویډیو چې ستا یو لا کسان وغتل یا 10000 کسان وغتل هم ستا چینل څه کېږي مخ کې وایرل کېږي سبسکرایب خپل راځي واسټای خپل راځي نور کتونکو تم راځي یو ویډیو چې وایرل شي هغه چې کوڅو یوټیوب ته ځي ستا ویډیو هغه ته مخ ته راځي موږ نشو کولای چې یوټیوب کو ویډیو ستاسو سپانسر کو خو کله چې ستا ویډیو وایرل شي نو خلکو ته خپل څه کېږي مخ ته راځي کله چې ستا ویډیو غانې مخ ته راشي ستا چینل امپروومنت شروع کې انکریز کېږي د سره سبسکرایبر هم راځي کتونکو هم راځي د مختلفو هیوادونو کتونکو سره کې ستا ویډیو غانې بیا ګوري خو باید ته هم بیا خپل ویډیو غانې باندې کار وکړي هغه اچ ډي جوړ کړي خک بیا ویډیو غانې جوړ کړي دغه پس کېږي ستا ویډیو غانې څه کېږي خلک ګوري خلکو ته بیا مخه ترازی دویم لبر پختنه دار چې موږ څومره پیسې اواید راولې شو د یوټیوب نه ګوره یوټیوب چې ده د په هیوادونو پر انحصار کوي دا کانټریز ډیپندنت دی لکه هغه صاحب هغه کم هغه ملکونه په یورپ ملکونه چې دی امریکا چې ده دغه کمالدار ملکونه چې دی الته کوستا ویډیوګانې خلک ګوري سوکي تا ته پیسې زیاتې درکوي افغانستان پاکستان انډیا بنگلاديش سریلانکا دوبۍ سعودي په دې هیوادونو کې چې خلک ګوري دلته پیسې کمې ورکوي د دې دوو وجوهات کېدلی شي په تاسو وګورئ په افغانستان پاکستان په دې هیوادونو کې خپل اډورټایزمنټ چې دي څوک یوټیوب ته داسې په اسانه باندې څه وکړي نه ورکوي او تاسو کو جرمني ته وګورئ اغلته چې دی اغه هیوادونه چې دی الته هر کس غواړي چې خپل پروډکټ چې دی امپروومنت وکړي خپل کمپاین امپروومنت وکړي نو اته سو کې هر کس چې دی خپل اعلانات چې دی یوټیوب ته ورکړي او بل دا دی چې دی هیوادونه کرسنه چې دی د سو کې دا زیاتې کمی دي دی یوټیوب ډیر ورکړي یوټیوب ته دومره پیسې نشي ورکړي چې یوټیوب خوشاله کړي هل داخله چې دی یوټیوب ته ډیر زیاتې پیسې ورکړي نو تاسو ویډیوګانې چې دی اروپا کې یا امریکا کې په هغه مالدار ملکونو کې خلک ګوري تاسو سوي کې پیسې زیاتې راځي او چې دی اسیا کې خلک ګوري پیسې کمې راځي او ورور ان شاء الله کو هر کوم کوېشن وي په دې کې مونږ پوښتنه کوي دغه جواب تاسو مونږ درکو هر چیرته ښه آباد برېږي.